سلامونه درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن خبرې ټولګې ته له مینه یوټیوب چینل څخه. د ولسمشر غني د تازه حکم له مخې یو حکومتي کمیسیون ته دنده سپارل شوې چې د احمد شاه مسعود او استاد رباني د تلینونو لپاره د مراسمو بندوبست وکړي. په حکم کې مالی وزارت ته امر شوی چې د دغو مراسمو د لګښتونو لپاره کمیسیون ته 5 میلیونه افغانۍ هم په واک کې ورکړي. د ملي امنیت سلاکار خوست کې له مختلفو قشرونو سره په کتنه کې وویل د افغانستان د دښمنانو لویه هڅه دا ده چې نظام ړنګ کړي او افغانستان د دایمي او قوي نظام څښتن نشي، خو موږ یې په هیڅ قیمت نه پرېږدو. د ملي پخلاینې عالي شورا مشر وایي افغان مرکچي پلاوی مذاکراتو لپاره بشپړ چمتووالی لري، خو زیاتوي چې طالبانو لا هم یادو مذاکراتو لپاره نه دي چمتو. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین وایي افغانستان به ترکمنستان څخه د برېښنا د لیک پروژې یا ټاپ څخه په کلنی ډول 50 میلیونه ډالر عاید ترلاسه کړي. د استادانو سراسري اتحادیې د یوې اعلامیې په خپرولو سره له ولسمشر څخه غوښتنه کړې چې په سیاسي تعاملاتو کې ښوونیزې او تحصیلي ادارې زیانمنې نه کړي. په کوټه کې پاکستانی چارواکو ویلي محسن داوړ وروسته له هغې چې د کوټې په هوایي ډګر کې ونیول شو اوس بیرته اسلام آباد ته لیږدول شوی او خوندي دی. د ملي دفاع وزارت مسؤلین وایي په غزنی او هرات کې په تیرو 24 ساعتونو کې د دوو پاکستاني اتباعو په ګډون 1.5 وسلوال طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي. افراسیاب خټک وایي پاکستانی پوځ یو ځل بیا په قصدي ډول بلوچستان غیر قانوني او ناامنه سیمه ګرځوي. د هلمند کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس زلمی الکو نن ازادۍ راډیو ته وویل چې سږ کال د دې ولایت په 2015 هکتار ځمکه کې جوار کرل شوي چې له دغو کروندو څخه به 109,898 جوار ترلاسه شي. د روڼتیا د سارم بنسټ وایي د کرکټ بورډ ادارې د بورډ روڼتیا حساب ورکونې حکومتولۍ او د اداري فساد د مخنیوي په برخو کې د پام وړ اقدامات نه دي کړي او ورتیا ده چې د دغه بورډ اساسنامه تعدیل شي. ایران وایي د افغان سولې د مذاکراتو ملاتړ کوو، خو په دې شرط چې دغه خبرې د جمهوریت او د افغانستان د اساسي قانون د محوه کېدو په معنا نه وي. د نړیوال اټومي انرژي سازمان په خپل تازه راپور کې ویلي ایران له هغه حد 10 برابر ډیر یورانیم بډایه کړی چې د هوکړې له مخې ورته ټاکل شوي وه، او دا په ښکاره له اټومي هوکړې سرغړونه ده. خوږو لیدونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاراګراف سپارم. د الله پامان.